علما صاحب علما نه ټول درباریان دي. نه نو دغه فتوا خو د پنجاب نه ده راغلې، د افغانستان د جهاد د تقدس او د فتوا دا خو پنجاب نه ده راغلې. ورو ته لیونی دماغ د کار کوي، دماغ هم خود کار کوي. ګور ټول علما د افغان وژنه ده، د مو افغان وژنه ته ماته یو عالم راوښیه کومه دغه د بنګالۍ راغی کوم علما ته خو یې نوم راواخله. خو دغه بنګلادیش علما دي که نه سعودي علما بنګلادیش چا په سړی کې حساب کا هغوی د هغه خپلې کسرانه ځان هغه کې خلاص کې هغه نرښځه کې نه نر په ټول بنګلادیش کې نشته چې وزیر اعظم سي لیونی ته. بس وګوره ډېر علما وي پته موږ خپل علما وګوره پته ورکړه زموږ د دولت غرغره کړل ټول علما زموږ علما تاسو علما نه ښکارېږي زموږ خپل عالمان دغه علما د پته ورکړه دا فساد افغان وژنه ده. زه تا نه پوښتنه کوم جهاد کله فرض کېږي سربازه ورور؟ جهاد مخکې اوس د مخکې فرض وخت جهاد نه وه. مخکې څه وخت وعلیکم لږ صبر وکړه مخکې څه وخت جهاد فرض و؟ مخکې څلور شپو کې امریکا راغله په هغو شپو کې زموږ دولت په هغه شپو کې تا څه توره کړې خو هغه شپې کې دې بیسونه ساتل امریکانو سره ګرځې د چاپې دي اچول نو هغه وخت تا څه توره کړې چې اوس دلته خو کور اته بیرته کال 2005 2006 کې امریکا سره خبر روس دولت دا تړون چې نه وسوی دا ولې امریکانو سره د ولې جګړه نه کړې بیا تړون خو طالبانو کړی تاسو خو نه ده کړی ولې که نه چا مو مخه نیولې موږ له امریکا ولا خو څه موږ ونه وزن موږ سره دښمن خپل دښمن چا سره ولا لري حیا لري عزت لري غیرت لري امریکان د په کور ننوځي چاپه در باندې اچي ورور د شهادت رسي ورندار د شهادت رسي خور د شهادت رسي قران کریم په ډازو ولي کلمه په سپیلی کې نو جهاد به تکله کې ننګ ستا غیرت ستا وجدان ستا ضمیر ستا اور ول د سکوي نو حکومت کورس چاپیلو ورو کنه کور طالبان کې جواب جې کې ځکه څوک طالبان کې چې حکومت د مدرسې کې طالبانو د هلمند ودونه مو بمبار کې طالبانو پرون مو په تخار کې ماشومان شهادت ورسا طالبانو دا 15 کلن شپه کلن دا طالبان دي خامخا په طالبان کې موجود چې په طالبان موجود خامخا بس بمبارون نه کې ادمر کې نه بمباري خامخا د طالبان بیا د اوربان چغي ولې بیا کوا کنه جګړه کوا کنه ولې اوربان چغي ولې بغاره ولې نو اوربان خو ته موږ نور نه ورس افغانانو وځه چې امریکا ولاړ تاسو ول جنگيږي خو به د اوربان د سره باس طبيعت سیاستان د سره جنگيږي ول موازنه مول مو وزل وس مو وزنه خو به مستزه افغان وزنه خو داخل افغان وزنه نه غلام وزنه عسكر وزنه د جاسوس وزنه د یوس وزنه دا کوم خبره کوي دا و چې دا وجل کیږي دا روزانه تاسو بیا غاښ له ماشومان دا ولا افغان وزنه ولا غلامان خپل وطن غلام نشته وای غلام هم ټوپک دی امریکایي سیګریټر دی امریکایي دریشي دی امریکایي خولۍ دی امریکایي د خره غواخي امریکایي بوټان دی امریکایي رینجر دی امریکایي پاغه تعمیر کې څه اوس امریکایي هغه د بوجه سیمټي دیوالونه امریکایي هغه جالونه کې څه خاور دا جالونه امریکایي نو غلام تشته وای ته خاص بیا تاسو د غلامۍ اس موټر سایکل دی پنجاب د ټوپکون پنجاب د پنجاب پای دی ولا کوم پنجاب پای خو ویني سرحدات در سره دی ویني سکنه تاندر وهاله ټول شلوار نو د خطا سره دی پنجاب پنجابیان را خو ذکر نو غوتاسي د پاګو کان پنجاب نه پنجاب ته تاسو تاوان رسولای تر اوسه د کوم پنجاب پای وزل خو په تورخم کې مولاړ په د ټولو سرحدات کې ولاړ څه توره دې کړي خو بل ورځ د پارلمان رئیس ودرېږه هغه پاروکاش د لاړه ښځې ځان سره بولې نو غلام او جاسوس ته یې که زه یم د پارلمان رئیس څه شی کوه پنجابیان وزلته موږ نوس لاته موږ کور وطن کې پنجابیان خلک را دیګل دغه جنګي چې کله داخل خطو پنجابیان د خوار نه کنه سوار دی اچولې کړو دي شروع کړی دي لیوانه سم منطقي خبره کوي ټوپک دی راوړی دی الله روی درته کو په خدای زړه مو در باندې بدیږي مور بلري خور بلري کور ودانه بلري په دغه جګړه کې وژل کېږي په والله که د څوک پوښتنه مو کې د تا مړی به ته ګوره ته به یې د پکتیا مړی به د تخار ته لېږلی هغه به وایي چې دا یې څه خر راته لېږلی
هغه د هغه جیب څه چاغه کې ایران پاتې مړي بوی وکړه په پوستو کې او لیونیه سانس اعصابو نه کار واخله انسان دغه تنخواست د کابل ګوډاګۍ اداره درکړي دا زه درکړو مونږ یې درکړو چنده درته کوو د خدای رو که 100,000 تنخوا دي 1,000 درکړو که چېرته د تنخوا پاتې حکومت د ګوډاګۍ اداره د قرضدار یې هغه هم درکوو مه کوه والله زړه هم در باندې خوږېږي دغه جګړې ګټونکي او فاتحین طالبان دي موږ پنجاب پیسو ته اړتیا لرو نو درته غواړو پیسې ځان سره خپله کړي خپل سربازان ډوډۍ خوړلې ده هغه د امریکایي ډوډۍ خوړلې ده پنجاب ته خو هم ښځې بوتلې زه درته څه وایم شړونګا دې هم بوتلې د پارلمان رئیس دې هم بوتله دا نور هم د ځان سره ښځې وړې دا په کومه معنه دا کوم سیاست ده سیاست نه پوهېږي غرو خلک سیاست څه پوهېږي جګړې ته ځان تیار کړې بس د اوربان خبرې بیا چغې مه وایه هغه بل هغه ملا دفاع وزیر هم نه د هغه ته مې ورته ډېرې چغې مې ورته سار وهه بس جګړه کوه نرسه په ټوله اردو کې دومره څوک نه وه بې خصلتین هم راوستی هغه هم وزیر دفاع کړی ده لیونیانو دلته موږ کار اخلي کار ته سپارو که نه څوک کې مستحق به څه کار ته هغه مستحق د دفاع وزارت مو ټول له بوړاګانو او اجراګانو دا څه شي ورته وایي دا جنکۍ یې نه ډک کړی ته خدای دا دفاع وزارت به دغسې دا والیان وګوره چې هغه یو معاون هم ورته هغه کړی د هغه هم ټولې خرڅې کړي دي خدای هم غرقه په دغه والیانو د هلمند والي په همدغه کې نیولی د قندهار والي څه نومېږي هغه خپله معاونه خرڅه کړې په چا باندې خدای هم غرقه خو دغه مو زندګي ده دغه مو حیثیت ده له پوستې سر راجګولی نه شي هلته شخبرې دي له راکټ لانچر او له لیزري سره ولاړ چغې بیا وهي مه ډوډۍ نه راځي او زه معاصره یم واله چې وږی یم تندر وهلی بلا درپسې چې وږی چغې مه وه چا درته ویلي چې ته لاړ شې د شرونګا د ساتلو لپاره جګړه وکړه چا تا ته ویلي چې د څو ډمې او فایشو شرابخورو دپاره د هغوی د ساتلو لپاره لاړ شه په وردګ او په هلمند او په لوګر کې جنګ وکړه بیا یې چې راګیر کړلې بیا چغې مه وه چغې مه وه هله چې دلته معاصره هله کې نان نامیاره هله کې شفته خدای دې وکړي چې وچ بولې وخوري د مونږ یې در باندې څه خوره تر هغه به وژل کېږي چې تر څو یې د امریکایي ټوپک په اوږه باندې تر څو د امریکا د جاسوسانو نه دفاع کوي عجیبه خلک یې لږ انسانیت زده کوي په خدای هلته بیا د مرداره د پروت بیا یې څوک جګوي نه زخمي سي ټوپک د همداسې رانیولی بیا تسلیم او تسلیم لیونیانو راسئ زر زر راست طالبان مو ورونه دي قسم خدای دا د دغه وطن اصلي وارثان دي په خدای او ورځ به پښیمانه چې والله څه بد مې کړي په تعلیم مې ډاس کړه نر غوندې راسه ودرېږه طالبانو سره ودرې لاړه وتښتېده اوس چې موږ نصیحت ورته شروع کړو لاړ دا 400 کوډر او دا شیونه پرېږده راسه کره زمونږ څنګ کې ودرېږه والله دا دومره ښه ژوند به دي که مونږ کچالو خوړه تیم را سره خوره که مونږ لوبیا خوړه تیم خوره که مونږ وږي ته به م وږی او که وایې چې نه زه داسې د خېټې شوقیم خیر د مونږ به یې نه خورو په تا به غوړه خورو خو سر دې لږ ریوان کې کته کړه بیا درته وایم بچي به لرې بیا به چغې وهې چې د شپږو ورونو د شپږو خویندو ورور ده هله چې د شپږ خویندې یا یې ورور ده یو ماشوم مې بله ورځ ولید هغه نوم یې که تاسو کې چا راته وویلې پلار یې وژل شوی په عسکرو کې و په نامه دی وړکی ماشومه ده چې د 7 کالو وایي چې زه غټ سم طالبان وژنم هغه نوم که چا کمنټ کې راته ولیکه یقیني د هغه وړې وړې سلګۍ زما لپاره دردونکې وې خو دې ماشوم ته دومره وایمه قربان دې شم پلار دې په دغه جګړې کې لاړه چې ته اوس لا په ماشومتوب کې شوق کوې او وایې چې دا خبرې به چا تا ته ښودلي تا سره یې ظلم کړی ته دې بچیه مکتب ووایه مدرسه ووایه که مصارف یې نه لري د کور خرچه دې هم زه در کوم والله العزیز د یو خپل بچي په صفات باندې زه درته وایم د مکتب مصارف دې هم در کوو د کور خرچه دې هم در کوم ته جګړې ته مه ځه د تا پلار په دغه جګړه کې چې وژل شوی دا د پلار ملامت و پلار دې ته یوازې پرېښودلې درنه لاړه مونږ ډېرې چغې ورته بنیامینه بچیه که د ما غږ درځي د تا سلګۍ ډېرې دردونکې وي د مونږ دپاره خو لیکن د تا د پلار وژل زمونږ هدف نه و
ستا پلار په دغه ناروا جګړه کې چې د تاسو لخوا شروع شوې ده د امریکایانو جاسوسي دې کوله پلار دی بنیامینه بچی پلار د تا سره ظلم کړی ده چې ته یوازې پرېښودې نن د پلار نشته ته سلګۍ وهې طالب ته اخطارونه مه ورکوه د طالبانو هم همدقسې تا غوندې بچي پاتې شوي دي د طالبانو هم همدقسې یتیمان پاتې شوي دا طالبان چې د تا پلار وژل هغوی میندې او خویندې او بچي درلوده دا د تا پلار چې ټوپک په طالب پسې راخیستی او د طالب کور یې ورانوه د طالب کور ته امریکایي عسکر راوستل بنیامینه بچیه دا د تا پلار ملامت و دا د تا پلار چې 52 هیوادونه د موږ د وژلو دپاره راوړي زموږ طالبان ورونه هم بچي لري کور لري خور لري ښځه لري ژوند او زندگی لري دا چې د تا پلار په امریکایي وسلو سمبال د طالب د مرګ دپاره تله بنیامینه بچیه پلار به د تر اوسه دا فکر نه یې کړی چې دا طالب چې زه وژنم دا بچي لري بنیامینه دا یې تا پلارو چې تبر راخیستی او د موږ د طالبانو د شهیدانو جسدونه یې په تبر وهل بنیامینه ته خبرې چې پلار د څومره لوی جنایتکار او ظالم و دا چې پلار د تا سره ظلم کړی وړې وړې سلګۍ دې وهلې زموږ زړه در باندې درد کوي بچیه نور جګړې اور ته لمن مه وهه د جګړې شوق مه کوه د کور سرپرست بشې تعلیم وکړه د افغانستان راتلونکی بنیامینه په تا پورې تړلی ته به سبا زموږ وزیرې دا چې پلار د مجرمو په هغه پل باندې قدم مه ږده دا چې پلار د جاسوسو په هغه پل قدم مه ږده اشرف غني د خپل د ګټې دپاره د تاسو نسل هم که تباه شي پروا یې نه کوي بنیامینه بچیه د تا هغه سلګۍ چې ما واورېدې ستا هغه زړغونکی غږ چې ما ولیده چې زه طالبان وژنم چې غرشم نه بچیه طالبان ستا ترونه دي طالبان ستا د تره زامن دي دغه پلار دی چې په دغه ناولې جګړه کې د امریکایانو سره درېدلی و مونږ د پلار ته ډېرې چیغې وویلې چې راسه د امریکایانو غلامي پرېږده خو بنیامینه ته وړوکی پلار دې له کور نه وته د همدغسې ماشومانو پلرونه یې وژلي په شهادت یې رسولي په ریګونو کې یې اچولي دي بنیامینه ته خبره چې د تا پلار څومره وحشي تېر سوی ده نن هغه په دې نړۍ کې نشته تا ته مې مشوره دا ده سبق دې ووایه د کابل ګوډاګۍ او مزدوره اداره که د تا د کور مصارف نه درکوي زه من حیث یو افغان بنیامینه من حیث د تا د یو تره د تا د مکتب ټول مصارف په غاړه اخلم تر 14مه پورې ته سبق ووایه پوهنتون ووایه زه که وچه خورم که لمده خورم د تا د مکتب مصارف به درکوم د تا د تعلیم او د تعلم ټول مصارف په ما باندې دي لیکن زه تا دې جګړې ته نور نه پرېږدم زه دې نه پرېږدم چې ته د پلار په قدم باندې قدم واخلې او د دې ملت علما په شهادت ورسوې بنیامینه تا ته موږ دا اجازه نه درکوو چې ته مدرسې ورانې کړې ته باید د یو مدرسې حافظ د قرآن جوړ شې ته د اصلي دښمن وپېژنه ستا پلار ډېر جاهله ډېر بې نسله او بې غیرته سړی و چې تا غوندې ګلالی ماشوم یتیم که د نیویارک او د واشنګټن د ساتلو دپاره نور درته څه نه لرم که هر چا یې لمبر راکه د ټول د مکتب ټول مصارف د زه په خپله غاړه اخلم بنیامینه د تا د کور مصارف هم په غاړه اخلم خو ته به جګړې ته نه ځې ته به تعلیم کوې ته به سبق وایې ته به پوهنتون وایې ته به د افغانستان راتلونکی او د استعداد مطابق به انشاءالله چې ته زلمی شې ته به یو وزیره دا چې ته هم راجیک سې پلار غوندې د ټوپک واخلې د امریکایانو د اشغالګرو تر څنګ ودرېږې دا به د موږ دپاره دردونکي وي هغه ټوپک دې مات شي چې په تا باندې به بیا ماشه راکاږي د هغه ټوپک شپېلۍ دې ماته شي بنیامینه چې د تا په سینه به یې کالتوس خالي کېږي ته زموږ د راتلونکي نسل علمبردار هیڅکله د جګړې شوق مه کوه له ترونو له خپلوانو نه مو هیله ده چې دې ته دا خبرې مه ښیي دا وړوکی ماشوم ده د ده زړه درد کړی ده دا یې نه ده خبر چې پلار یې په کومه لار تللی دا یې نه ده خبر چې د ده پلار څومره
د طالبانو بچي یتیمان کړي دي دا یې نه ده خبر چې د پلار ټوپک په چا پسې راخیستی و بنیامین ته د ښه تعلیم او د ښه ژوند زمینه برابرولو لپاره موږ چمتو یو لبیک ورته وایو خو بنیامینه د ټوپک خبرې مه کوه د ټوپک شوق مه کوه